سرته پایا صدقاو بشروبو سرته پایا صدقاو بشروبو وخغا دما سم ملاو بشروبو واه ډیر خو بیا ويا سرته پایا صدقاو بشروبو وخغا دما سم ملاو بشروبو ډیر خو و شر د ایش دنیا ټول استا سترګو د دن غواړي دنیا ټول استا سترګو د دن غواړي او دنیا ټوله مختلف بشروبو واه ډیر خو ستاسو سترګو دي دان غولي او دنیا ټوله مختلف شرابو ډیر ښه او په جنت کې به اسکی دلته یې نسکی په جنت کې به اسکی دلته یې نسکی دا غو مولا جاو شراب ډیر ښه یار بیا ویا شي په جنت کې به اسکی دلته یې نسکی دا غو مولا جاو په شراب او د حالاتو په ترخو مې خپل ترخاو د حالاتو ترخو مې خپل ترخاو ترخا څنګه کړی مې نغمه او شراب هاي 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 ډیر ښه حالاتو په ترخو مې خپل ترخاو او څنګه کړی مې نغمه او شراب ډیر ښه او هم هغه چې را نماست نغمه وړي هم هغه چې را نماست نغمه وړي هم هغه رو نه خپاو او شراب ډیر ښه کوله هم هغه چې را نماست نغمه وړي هم هغه را نه خپاو او شراب او شکر وینم په څخلې چانري ها شکر وینه مې په څخلې چانري او خیر کا خلز ما جټه او شراب واه ډیر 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 مې شه چانري شکر وینه مې په څخلې چانري او خیر کا خلز ما جټه او شراب ډیر خوشاله او شاید اوس کا بل شوی وي امیده شاید اوس کا بل شوی وي امیده لمبول مې توبه شراب واه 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 وا یا شاید اوس کا بل شوی وي امیده لمبول مې توبه شراب هاي هاي توبه دیو جنا سره ډیر ډیر